د نن ورځې مهم تازه ورستی خبرونه په سلامونو مو هرکلی کوم درنو لیدونکو ویډیو تر اخره وګورئ تر څو د نن ورځې له مهمو خبرونو څخه خبر شئ. افغانستان بانک. د افغانستان بانک پخوانی رئیس واحد نوشیر لیکلی دی افغان بانکونه په دغه دریو دلایلو باندې کولی شي چې په لنډ مهال او ممکن منځ مهال کې د اقتصادي ننګونو په وړاندې غښتلی پاتې شي. لومړی دا چې افغانستان پوروړی نه دی، نو ځکه دا فشار ورباندې نشته چې په بهرنیو وسارو کې پوروړو ته پور ورکړي. ډالر یې یوازې د وارداتو او پولي سیاست په موخه په کار دي. دوهم، بانکداري د ټول مالي نظام شاوخوا 10% جوړوي، یعنی که بانکي نظام کې هم ننګونې رامنځته کیږي اغیزې به یې په عمومي اقتصاد ډېرې کمې وي او مدیریت به یې نسبتا اسانه. دریم دا چې د افغان بانکونو تقریبا 90% امانت په حساب جاری کې دی، نو په همدې دلیل یې اوږدمهاله پانګونې نه دي کړي، یعنی د سیالیت ستونزه نه لري. پاکستان. د پاکستان صدراعظم عمران خان ویلي هیواد به یې په افغانستان کې د بشري ناورین د مخنیوي لپاره هره ممکنه مرسته وکړي. کرکټ. د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د یوې ورځنیو او ټیسټ لوبو کپتان حشمت الله شهیدی هیله لري چې افغانستان به د 2023 کال نړیوال جام ته مستقیمه لاره ومومي. حمدالله محب. د ملي امنیت پخوانی سلاحکار حمدالله محب ازادۍ راډیو سره په خپلې مرکې کې ویلي دي چې د دې لپاره یې ځان له رسنیو پټ کړی وو چې د تیر نظام د نسکورېدو اغېز پرې او ولس ته یې ځواب نه درلود. محب چې یو څه وخته یې اړتیا درلوده تر څو د خپلو تېروتنو او ناسمو کړنو په اړه ځوابونه پیدا کړي. کابل. کابل ښاروالۍ وایي چې د یوې وچې ډوډۍ بیه چې 1500 افغانۍ و اوس یې بیرته بیه ورته 10 افغانۍ ټاکلې ده. د ښاروالۍ د دغه پریکړې سره سره کابل ښار کې یوه وچه ډوډۍ په 1500 افغانۍ ورکول کیږي. بهرنیو چارو وزارت. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت د اقتصادي اړیکو ریاست وایي چې په سلګونه لارۍ چې په سوداګریزو توکو بار وي اجازه یې موندلې ده چې د هند مارکیټونو ته داخل شي. د بهرنیو چارو وزارت د سوداګریزو اړیکو رئیس شفیع اعظم رسنیو ته ویلي دي چې دغه لارۍ له ډېره وخته د هند د حکومت له لوري درول شوې وي، خو د نوموړي په خبره د افغانستان حکومت د پرله پسې هڅو په پایله کې یاده ستونزه حل شوې ده او درول شوې لارۍ د هند مارکیټونو ته داخل شوې دي. درنو لیدونکو، له تاسو هم ډیره زیاته مننه کوم چې دغه ویډیو مو تر دې دمه ولیده. له سول افغان یوټیوب چینل څخه نورې ویډیوګانې مه هیروئ. که مو زموږ یوټیوب چینل تر اوسه سبسکرایب کړی نه وي نو سبسکرایب یې کړئ. زموږ څخه د حمایت لپاره ویډیو لایک کړئ. تر بیا ښه وخت لرئ. د خدای پامان.